بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد قال علي عليه ألاف تحية وثناء ليست تصلح الرعية إلا بصلاح الولاة ولا تصلح الولاة إلا باستقامة الرعية ديرو قدر منو مشرانو ود انجمن سیکٹری عنایت حسین او د غټولو ملګرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټولونه اول چونکه مسجد حوالے سره ټولو خپل خیالات او اظهار وکړو زبد معصوم یو قول تاسو خدمات کې عرض کوم معصومین د ارشاد کوي څکه چیرې ایو قام باندې خدای طرف نه عذاب نزلیږي هغه کسان به محفوظ وي چې چا مسجد جوړولې کې حصہ واخیسته کسان دا یو مرکزی مسجد دی دا د قوم ضرورت دی دا د قوم زینت دی دا د قوم آبرو دی انشاءالله هر یو کس داسې حصہ ورکې واخلو څه دی مقام شایانشان دا اللہ رب العزت دا عظیم کور تعمیر بہترین طریقے سے روشی و اصلا بل چوتم ضرورات پیخ نشی ز خپل طرف بدا عرض وکم سمونانا کسان روختی دی دفتر تا چا اغوی سرمو دا مسجد حوالے سر میٹنگ وکو چا مسجد حوالے سر انشاءاللہ بہترین یو پروگرام وچی لگو چا انشاءاللہ خارو گا چندہ وشی مسجد پر و بربور کارور کی وشی دوستانو دین علاوہ منشیاتو حوالے سر زلد اختصار سر ٹیم نخلوم چونکہ خبر مشران وکی تجربہ کارو کسان وکی منشیاتو حوالے سر بزدور عرض وکم کسا دخمان موتا خرابی یوار ما آغا دخمان و سا آغا مقابلی که موتا پا زرگون و شهدا ویر برو خطو کم کور نشهید دی آغا نن سترگی چشه دی آس کی دی ایتول کام سترگی وربان دی چشه دی آس کی دی آغا دخنسا ما مقابلا وکا آغا که مووینا تالا کا خو ایچو کام وربان دی خوابانا ری ایتول وربان دی چه گئی فاخر گئی ایم اخبال کورنا اتو شهدا دی ننا اور نه فخر کوم بیایا اور باندې کوم بیایا کوم د خوړې ته ضرورت وی اټول وړ بچیا ته نه قربانو خو کسان نو ما بخله دی اخ دخننا داغه دخمان به مراتب څه شه دی خبيستر دی څنګه ما او تو جوان منشیات او سخر پي بلک ارزو نه روړي خو تقسیمای دی انده ما او تو والا که ارزو نه چوک روڑی خود تقسیمائی ده انده ایماو تاوالا چه ده کم ایماو تاوالا ای بازار که تقسیمائی یا وط کم کسانی دی وط کم اڑی دی کسام ده ما پا خدای ده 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 کام اگ ده اشیانو نزیاد دخمان ده یعنی دی که زده نه اون زده جذبتی خبری کن ده یو حقیقت ده ده ایماو تا ازاد خربی اگه جوی که شهدا ویر کردی دی قسم ازاد جوڑ شوید بیایا ورکو خدای موت از دا قسم په خدای د اشیانو نه زیات بدتر دی څنګه موت جوان ته نشا ورکی قومی سطح باندې کلو سطح باندې څنګه موت جوان خرپئی و ته ودرېږو څه د ډانډې ضرورت وي ډانډا ورپسې روغو خپل کلی کې خو هغه نه مخکې ویلی ما دی دالتا با ناستا وی مقام کمیٹه رغلی دی دالتا ناستی مشران ما رغلی دی برانزایو البته زو سر بدیغا و الالتا ویل شیدی زوست به حیثیت تحریک حسینی هم این ایاد حسین آقا سر میٹنگو نما شیدی دی حوالی سا انشاءاللہ چا برپور قدم بخلو خدا دانا زد کم دا بازارو که دی اغی کی خرسی پکوار داری چا کمی آڈی دی چا کم مین سپلایر دی اغی تا گتا و خورو څو قوم یې ورته نشو خوراوی اوشه بیا دا ډېر کمزور ہے قوم دی زه دې حوالې سره بس نور هغه نه کوم څوره برې قومي مسائل دي دوستانو ایمو برادر فهیم بھائی دی زمن کې ناقل هم ذکر وک دو ډېر ښه خبره ناقل یو لعنت دی خو زه دې دسیا ناقل په عقل سره په کور دې باندې کو عقل مند طریقہ یې دار دی چې موږ څوره ګورنمنٹ سکولونه دي موږ څوره پبلک سکولونه دي په کار دارې هغه خپل سکولو کې دوره خورې وکی تاسو نن بچی ته د نقل ضرورت پېښ نشي
سلام بچی ته ناکل ضرورت پخ نش کای وخت سکول کې مثلا ایو کالج کې لکه سوره پرې مو پختنه غړي دي هغه کې مثلا کورس نه ختميږي هغه کې کورس نه ختميږي ز سکول والا پرنسپلونو نه ګورنمنت کالجونه ز پختنه کوم چې کله ته بچی ته کورس نه ختم کړي هغه به چی کوي دا راته وای ها یو خو بس بیا ټیک دې کورس منره خاتم کړي سره ام کې البته زه ناکل غنه کوم ناکل یو لعنت ته د معاشره تبعی باعث ته خو هغه طرفه په کور دي څه شي کو را خاتم کو هغه طرفه را خاتم کو دای مخبل یو رائے دی دین علاوه سره قومي خبرې دي چاهه هغه ګېدو دي چاهه هغه بلشکی لیکون جلی جاری سوره دي دی اور اساس ایتانه زه صرف عنایت سنغه ته خبره کوم عنایت سنغه زه به عنوان صدر تحریک حسینی سیو ذمہ دار ته به عنوان سیکری وسره ای تو انجمن وسره ای مسوره کابینه ده که حکومت م د غټولو مسایلو امپلیمنټیشن ته مجبور نه کړو یو مخبل تانه ور باندې ونه شلواله مو ته د قوم ته جواب ده والسلام علیکم ورحمت الله.